بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. نن مکه خیری موږ په بل ټاپک باندې خبر کوو. د ټاپک نوم زموږ سره دی اسید رین. اسید موږ تیزاب ته وایو او رین موږ باران ته وایو. نو دا څنګه خبره ده چې باران یو مطلب باران کې تیزابي لکه دې خبره مطلب دا دی لکه فرض کړه زموږ سره ځمکه ده دا پر زموږ سره کلاوډز دي ټیک ده وریځې دي. د دې وریځو نه به موږ چې کوم باران راوړي کله کله په دې کې مطلب تیزابي تیزاب کې کوم ځای نه راځي د هغې په باره کې به خیر خبره اوس کوم. نو د acid rain definition څه داسې the rain which has larger amount of acid داسې باران چې په هغه کې د تیزابو مقدار د نارمل نه ډېر زیات وي. دا یاد ساتئ کوم باران چې په موږ وریږي هغه لږ شان سلایټلی ډېر زیات معمولي شان مطلب هغه دغه تیزابي کم از کم نیوټرل نه شي کېدی په دې مثبت کوم لږ شان تیزابي خو چې د هغه نارمل دغه نارمل دی دا لږ شان تیزابي نه this is normal خو چې دې نه کله مطلب د تیزاب کې دې کې سیوا شي نو هغې ته بیا موږ اسید رین وایو. دې ته اوس وګورئ نارمل رین هیز 5.6 pH. زموږ چې کوم باران په موږ ورېږي نو د دې چې کوم پی ایچ دی تاسو اوله په ځان په پی ایچ باندې پوهېږئ. زموږ سره پی ایچ یو سکیل کلیر دا زموږ سره یو سکیل دی په دې سکیل یا په دې پیمانه باندې موږ د یو اسیډیټي یا بیسیسټي معلوموو. نو دلته کې د دې نارمل زموږ سره یي 7 مطلب چې بالفرض کا دا زموږ سره یو لوښی دی په دې لوښي کې ستاسو یو لیکویډ یو څه شی پروت دی او دا پیمانه یا دا سیز دا سټریپ په دې کې تکیې دي نو مطلب که په 7 باندې هغه سیز ودرېد په 7 باندې 7 باندې نو دې مطلب دا دی په دې 7 باندې ودرېد نو دې مطلب دا دی چې دا شی نه اسید دی نه الکلاین دی مطلب دا نیوټرل دی نیوټرل. دې نه چې په شاته راځي چې 5 4 3 2 1 دې طرف ته د دې سات نه لیفټ طرف ته چې ځي ټیک ده نو دا به اسید جوړېږي. څومره چې د سات نه یا مطلب د چین د لیفټ سایډ ته څومره ځي نو دومره به اسید سترانګ کېږي او د دې نیوټرل یا د دې سات نه چې مطلب رایټ طرف ته داسې ورو ځي مطلب سات پسې بیا 8 9 10 11 12 دا به ورو مطلب بیسیسټي الکالینټي به په دې کې سیوا کېږي الکلاین کېږي به مطلب دا کم الکلاین دا لږ تیز دا ښه تیز دا ښه تیز دا ښه تیز. دلته 7 نیوټرل چې کمزورې تیزاب 5 لږ د نه سټرانګ 4 ښه سټرانګ 3 ښه سټرانګ 2 ښه سټرانګ 1 ښه سټرانګ مطلب دا زموږ سره پی ایچ سکیل دی پی ایچ سکیل په دې پی ایچ سکیل باندې مطلب ما خو تاسو ته ویل چې په دې باندې د ډفرنشیټ پی ایچ معلومو پاور اف هایډروجن به معلوم مطلب اسیډیټي ده که بیسیسټي ده دا به معلومه. نو اوس وګورئ ما تاسو ته ویل چې نارمل رین زموږ سره د دې دغه صحیح پی ایچ صحیح نو هغه زموږ سره دا 5 دی 5 اشاریه چې د یا ساده 5 اشاریه چې پی ایچ دا چې یو بارانو دیس از نارمل دا سم مسله دومره نه کوي کلیر. خو ما تاسو ته ویل او دا نارمل باران چې کومه چې دا کم پی ایچ دی 5 اشاریه چې نو دا اصل کې دا نه دا کاربن ډای اکساید کې چې زموږ کاربن ډای اکساید کې خو زموږ سره په اټماسفیر کې مطلب په 0.04% کې پروت دی که نه کله کله بعضې ځایونو کې زیات وي نو دا کاربن ډای اکساید د دې اوبو سره وکړي ریاکشن اوبه د کوم ځای نه راغلي د باران اوبه دي که نه په باران کې زموږ څه شی دی H2O دی او کاربن ډای اکساید په دې اټماسفیر کې پروت دی که نه نو دا اوبه چې کله د کاربن ډای اکساید سره ریاکشن وکړي دا به تاله جوړ کړي H2CO3 کاربونیک اسید. کاربونیک اسید زموږ سره ډېر زیات کمزور دی ډېر زیات بیکاره کمزور مطلب دومره سټرانګ نه دی دا یو اسید دی نو دا زموږ سره یو سلایټلی مطلب زموږ عام باران معمولي شان تیزابي. ها اوس دلته وګورئ لکه زموږ به تیزابي باران اسید رین به موږ څه ته وایو دا موږ چې کوم د 5.6 پی ایچ خبره وکړه دیس از نارمل رین ټیک ده خو مطلب اسید رین به موږ ته کله وایو نو اسید رین باندې چې کله د دې باران پی ایچ د 5.6 نه کم شو کم ګوره دلته کې خبره دلته الټا شان ده موږ مطلب یو شی چې زیاتو نو مطلب هغه ته اشاره کېږي چې دا مطلب تیزابي کېږي خو نه دلته موږ د پی ایچ خبره کوو که فرض کا زموږ سره باران پی ایچ 6 و نو دې مطلب دی چې دا کم تیزابي دی که فرض کا 5 و نو مطلب دا ډېر تیزابي دی که فرض کا 4 و نو دا ډېر تیزابي دی نو ګوره د 5.6 نه که دا په ښکته را روان مطلب 5.5 یا 5.4 یا 5.3 یا داسې 2 یا داسې 1 یا داسې پوره 5 یا 4.9 چې څومره په ښکته راځي نو دا به ورو ورو اسیډ کېږي مطلب دا به زیات سټرانګر طرف ته به ځي باران به زیات تیزابي کېږي. اوس موږ د دې کازز وایو په کازز کې زموږ سره اولنه خبره دا دی چې څومره کمبسشن کېږي کمبسشن مطلب چې بار څومره څه شی سوځي لکه ګوره زموږ سره دغه فوزل فیول پټرول ډیزل د خاورو تیل یا قدرتي ګیس کویله وغیره دا ټول سوځي که نه
نو دې په ریزلټ کې به د دې شیانو نه دا سلفر او دا نایټروجن او دا کاربن وغیره به بار ته راوځي. څومره ما ورته ویل چې کمبسټ کېږي انسان دی ګاډی چلي په ګاډي کې کم پټرول ډیزل وغیره استعمالي یا کارخانه ده یا په کور کې د څه شی استعمالي یا سیزول لپاره. نو دغه په ریزلټ کې زموږ سره به دا دوه درې شیونه وځي، کاربن به وځي، نایټروجن به وځي او دا سلفر به وځي. نو سلفر او نایټروجن او کاربن چې کله د دې سوځېدلي شي نه راووت لکه فرض کړه دا زموږ سره یو شی دی کلیر د دې نه بره څوک راووت سلفر او دلته په خوا کې په اټماسفیر کې څوک پروت دی اکسیجن ورسره پروت دی که نو ټچ دا به د اکسیجن سره ریاکشن وکړي مطلب دا موږ له سلفر ډای اکساید جوړ کړي یا بل فرض کړه دا زموږ سره دا شی دی دا سوځي دې نه مطلب نایټروجن ووت نایټروجن سره فورن ووت مخامخ څوک پروت دی په دې اټماسفیر کې اکسیجن پروت دی که نه هغه نایټروجن د اکسیجن سره ریاکشن وکړي موږ له به نایټروجن اکساید به دا جوړ کړي یا فرض کړه دا بل شی سوځي او دې نه مطلب کاربن ووت نو کاربن ته سمدستي څوک پروت دی اکسیجن دا مطلب د کاربن ډای اکساید جوړ کړي د کاربن ډای اکساید د سلفر اکساید او د نایټروجن اکساید جوړ شو بهر هغه داري مالیکول دي سلفر اکساید مطلب SO2 او د نایټروجن اکساید NO2 او د کاربن ډای اکساید زموږ سره CO2 دا درې قسمه اکساید زموږ سره ځکه چې یو شی سوځي او دغه نه دغه کوم څه شی چې تر ووت سلفر یا نایټروجن یا کاربن دا چې دین راوځي د سوځېدلی شي نه دغه ته سمدستي اکسیجن راوړي ډس چې دغه سیز کاربن یا سلفر یا نایټروجن وکړي د چا سره د اکسیجن سره ریاکشن وکړي نو مطلب موږ هغې ته بیا اکساید وایو اکسیجن چې چا سره ریاکشن وکړي هغه څه شی جوړ کړي هغې ته موږ اکساید وایو نو په دې خبره موږ پوه شو اوس ګورئ دا سلفر اکساید SO2 دلته کې اوس دا اوبه ریاکشن وکړي اوبه د کوم ځای نه رالي دلته دا وریځې جوړې شوي دي که دا وریځې دي چې دا وریځې مطلب کوم ساس کې جوړېږي باران راځي نو دا باران سره دی H2O دی که نه اوبه دي که نه نو دا اوبه راغلي دلته کې د دې CO2 سره عمل وکړو دا دې ما لیکلی دی ټیک شو د باران اوبه CO2 نو دوی موږ له جوړ کړو H2CO3 زموږ سره یو کمزوری تیزاب دی کاربونیک اسید دا به جوړ شي دا زموږ سره مطلب په دې اټماسفیر کې اوس څوک پروت دی مطلب تیزاب جوړ شو H2CO3 دا جوړ شو او بل فرض کړه موږ سره نایټروجن اکساید هم پراته دي NO2 پروت دی نو NO2 زموږ سره الریډي پروت دی او د باران په اوبه راغلي د باران اوبه راغلي دوی دواړه میلاو شو دوی ریاکشن وکړو که نه NO2 او H2O نو دوی زموږ سره جوړ کړو NHO3 مطلب نیټرس اسید جوړ کړو دا بل یو تیزاب دی دا یو کمزوری شان تیزاب دی د دې نه علاوه زموږ سره SO2 پروت دی SO2 او د SO2 مطلب سلفر اکساید سره به اوس د باران اوبه میلاو شي نو دې ته جوړ کړو H2SO4 H2SO4 دا یو داسې ښه غوندې لږ سټرانګ غوندې کې تیزاب دی H2SO4 نو ګوره ستاسو په دې باران چې کله ورېږي نو H2SO4 هم پتا ورېږي NH3 هم پتا ورېږي او H2CO3 دا هم پتا ورېږي دا بارانونه په دې باران کې دا تیزاب په موږ ورېږي ښه جناب د اسید رین په مطلب باندې یا په میکانیزم باندې او دا په کاز باندې موږ پوه شو اوس په دې اسید رین موږ وایو هارمفول افیکټ مطلب دا دی چې کله تا باندې دا تیزابي باران ورېږي په دې دنیا ته ښکته راځي بره د دې اسمانه سایډ نه نو د دې به څه غلط اثرات په موږ باندې نو ګوره دلته ما لیکلی ایکسټریملی ډسټرکټیو دا اسید رین دا ډېر زیات تباهۍ والا څیز دی لکه ګوره دا اسید رین چې په کوم دغه باندې ورېږي لکه بالفرض کړه دا زموږ سره فارسټي ځنګلات دي مختلف بوټي دي نو چې په دې بوټو باندې دا کوم اسید رین ورېږي نو دلته یاد ساتئ د دې تیزابي باران د وجې نه د دې بوټي دا پاڼې تباه برباد کېږي دا پاڼې ولې تباه کېږي د دې پاڼو دا کوم سټومیټه چې وي هغه د دې اسید رین د وجې نه مطلب بند شي نو مطلب دې نه هغه ټرانسپیریشن وغیره نه کېږي دا پاڼې مطلب ټرانسپیریشن نه کېږي او بل دغه تیزاب هم داسې فزیکلي خراب کړي نو دا پاڼې به د ونې نه دا پاڼې به ورېږي نو دا ځنګلات به دا تباه برباد کړي دې نه علاوه دلته کې زموږ سره لیکس تالابونه په تالاب کې فرض کړه دا باران ولوېدو لکه فرض کړه دا زموږ سره تالاب دی او په دې تالاب کې زموږ سره مطلب مایان یا داسې کچې کچې نور جانورات شته که نه او دا باران راغی دغه ته دې تالاب ته نو دې تیزابو د وجې نه کوم چې دې بارانه سخت کتره روان دي دا مایان وغیره یا دا کچې کچې جاندار چې په دې تالاب کې پراته دي هغه هم دا ډسټرای کوي تباه کوي کلیر د دې علاوه انیملز باره کې ما خبره وکړه انیملز که په دې تالاب کې او که په دې وچه ځناور که په هغه ولېږي نو هغو کې هم غټې مسالې پیدا کوي ټیک ده د دې نه علاوه بله خبره دا ده د دې اسید رین چې اټ انکریز سویل اسیډیټي اوس دلته وګورئ لکه فرض کړه دا اسید رین دی دا اسید رین په دې ځمکه باندې په دې خاوره باندې ورېږي که نه نو دې کې خو اسید دی نو دا اسید او مطلب دا تیزابي باران دې ځمکې راښکو نو د دې ځمکې یا د دې خاورې اسیډیټي ورو ورو سیوا شوه کلیر
نو دلته اوس وګورئ لکه فرض کړئ دا زموږ سره خاوره ده، په دې خاوره کې ډفرنټ مینرالز دي د دې بوټي د راختو لپاره. هغه د دې تیزاب د وجې نه هغه مینرال تباه او برباد شو، نو دې بوټي ته به پوره مینرال اوس نه میلاوي د ځمکې نه، ځکه چې اسید رن راغی دې ځمکې ته ننوت. کلیر هغه اسید دې ځمکه کې یا دې خاوره کې چې کوم بدن نه مطلب یوزفل ضروري مینرالز د بوټي لپاره هغه د دې باران د وجې نه تباه شو. نو دا بوټي بیا نه دي دا کم چې په دې ځمکه کې ولاړ دي دا به غټېږي نه، ټیک ده، بوټي به صحیح نه غټېږي. دا خبره شوه. د دې نه علاوه بل زموږ سره دی ټري لاس دیئر لیوز، ټیک ده، دا خو شو. د دې نه علاوه کیل اکویټک لایف. کیل اکویټک لایف مطلب دا دی چې دا اوبه دي، سمندر دی یا تالاب دی یا سیند دی، څه شی دی، دا باران راغی د دې سمندر یا د دې اوبو سره میلاو شو. په دې کې چې کوم بدن د اکویټک لایف دی، که بوټي دي او که ځناور دي، هغه به د لاسه تباه کېږي، مري وژني به، دغه جاندار به وژني. او بل سټون کینسر. سټون مونږ کمر ته وایو، کینسر ته وایو. نو دې څه مطلب، ګوره دا کم اسید باران چې چېرته په کمرو مسلسل لګي نو هغه کمر یې موږ له خرابوي، هغه کې داسې زنګ شان ولګي، خراب یې کړي. د دې تیزابي باران د وجې نه هغه کمره خپل رنګ بدل کړي، هغه خرابوي. او بل سکین کینسر، لکه فرض کړه د انسان په سکین یا د نور ځناور په سکین باندې دا باران مسلسل لګي، نو د دې د وجې نه په دې سکین کې کینسر هم لګېدی شي. د دې علاوه دا سټون کینسر خبره ما وکړه، دا کوم چې کوم بلډینګان دي، بلډینګان کې مطلب چې چونه کړله یا داسې څه پینټ رنګ منګ یې ورکړی دی، په دغو چې کومه دا اسید رین لګي هغه رنګونه هم دي خرابوي، هغه پینټ یا هغه چونه وغیره خرابوي، ځکه چې دغه اسید دي، دغه اسید د H2SO4 یا NH2O3 یا H2CO3 دا راشي او دې چونه کې یا پینټ کې په دې کې څه کیمیکلي که نه، دا د هغو سره ریاکشن وکړي، دا د هغو سره ریاکشن وکړي، نو هغه رنګ، هغه چونه، هغه پینټ یا هغه بعضې مجسمې د چا جوړي، هغه مطلب یو هیرو یا د چا داسې ښه کس هغه مجسمه چا جوړه کړي، په هغه مجسمه باندې چې کله دا اسید رین لګي نو هغه مجسمې وغیره هم دا خرابولی شي. نو دا زموږ سره د اسید رین په باره کې نننی ټاپک و. دوباره ورته وګورئ، اسید رین موږ دې ته وایو چې کله په یو بارانه کې د نارمل اسید سیوا شي. نارمل د دې مقدار سره 5.6 چې 5.6 نه پی ایچ کم شي، پی ایچ د نارمل نه کم شي، د دې مطلب دا دی چې تیزاب پکې سیوا شو، نو دغه ته بیا موږ څه وایو، اسید رین ورته وایو. ګورئ less than 5.6 pH is acidic rain. دا خبره بیا د دې وجه موږ وویله، مطلب د دې څومره چې انسانان مختلف اکټیویټیز کوي، خصوصا کمبسشن، دا کمبسشن چې کېږي نو دغې په ریزلټ کې مطلب سلفر یا نایټروجن یا کاربن وځي. سلفر یا نایټروجن یا کاربن چې دې سوځېدلی شي نو راووت، نو دوی ته هلته کې سمدستي میلاویږي اکسیجن، هغه اکسیجن سره ریاکشن وکړي، نو چې اکسیجن سره دوی ریاکشن وکړي نو هغه جوړ کړي اکسیجن مطلب اکسایډ جوړ کړي، مطلب سلفر ډای اکسایډ، نایټروجن اکسایډ یا کاربن ډای اکسایډ دا جوړ شو که نه، دا په دې اټماسفیر کې الریډي پراته دي. او بیا چېرته باران ناقص شو نو په باران کې H2O دی که نه، نو دا H2O د دې اکسایډ سره مطلب ریاکشن وکړي، نو دا بیا ډفرنټ تیزاب جوړوي، نو دا ډفرنټ تیزاب بیا ښکته راځي دې ځمکې ته، جاندار هم تباه برباد کوي او بېجان هم تباه کوي. د هغې په ډیټیل مې دلته دا خبره وکړه. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي، بل ټاپک کې به که خیر بیا ملاقات کوم. تھینک یو، الله حافظ.